سلام. د افغان دولت او نړیوال ټولنې یو شمیر استازي تیرونه یې دلته په لندن کې سره غونډل شي په افغانستان کې د سولې او ثبات د ټینګولو پر لارو چارو خبري وکړي. د افغانستان په اړه د تماس نړیوال ډلې په غونډه کې د افغان حکومت له اړخه د بهرنیو چارو مرستیال وزیر ادریس زمان د پلاوی مشري کوله. ښاغلی زمان مو د مرکې لپاره دلته په لندن کې د بی بی سي استودیو ته رابللی. هر کله راشي زمان صاحب، د سولې په اړه خو خبرې په دې وروستیو کې ډېرې وشولې. په تېره بیا د افغانستان کې د سولې لپاره د امریکا د ځانګړي استازي زلمی خلیلزاده او د طالبانو ترمنځ په دوحا کې له وروستیو خبرو راوروسته ډېرې هیلې پیدا شوې. تاسو څومره هیله من یاست چې افغانستان په پای کې د سولې خواته روان دی؟ مننه سعادت صاحب. لومړی خو تاسې او ستاسو همکارانو او اوریدونکو ته سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. لکه څنګه چې ټولو ته جوته ده، د افغان دولت او ولس لپاره سوله د هرې نورو مسایلو نه مهم ده. خو لکه څنګه چې ولسمشرم ویلې، موږ سوله غواړو، موږ با تدبیر سوله غواړو او مونږ سوله د یو کاذب استجالیت په اساس نه غواړو. په دې اړه مونږ د دولت هڅې روانې دي چې په ملي سطحه اجماع رامنځته کړو او همچنان بین المللي سطحه باندې هم اجماع رامنځته کړو چې یو پایدار او پایدار سولې ته ورسیږو. په دې اساس مونږ پلان لرو د افغانستان دولت کار کوي په دې چې د مارچ په میاشت کې مونږ د کابل پروسس یا د کابل د پروسې دریمه غونډه کابل کې جوړ کړو. هغه کې مونږ غواړو چې د سولې د راوستو دپاره د یو میکانیزم باندې کار وکړو او ملی او بین المللي اجماع رامنځته کړو. فکر کوئ چې دغه اجماع رامنځته کولو لپاره اوس چې تاسو وایئ چې موږ هڅې لیدلې کوو ډېر ناوخته نه دی؟ اوس خبرې شوې دي متحده ایالتونه او طالبان په حقیقت کې په اصولو کې پر یو لړ مسایلو موافقې ته سره رسیدلي دي چې په هغه کې د خپل زلمی خلیلزاد په خبره دوه مهمې مسئلې چې له افغانستانه د بهرنیو ځواکونو وتل دي او دغه راز افغانستان دې ته نه پرېښودل چې د نورو هیوادو پر ضد د ترهګرو ډلو لخوا وکارول شي، په دې اړه له طالبانو څخه د ضمانت ترلاسه کول. په دې برخه کې دوی وایي چې پرمختګ شوی دی، البته مسایل نور هم ډېر شته دي. تاسو لوس لګیا اجماع رامنځته کوئ تر څو چې سعادت صاحب طالبان د افغانستان دولت سره کیننی مونږ دا نه ګڼو چې لکه په نورو مسایلو کې حتی که ځینې پیشرفتونه رامنځته شي کوم لاسته راوړنه مونږ نه ګڼو. لکه د سفیر صاحب خلیلزاد که ناستل طالبانو سره او خپل سفیر صاحب خلیلزاد هم همدغه ویلي چې طالبان باید بالاخره د حل د لارې پیدا کولو لپاره د افغانستان اصلي استازي یعنی د افغانستان دولت سره کښېني. بله، طالبان بښنه غواړم، طالبان هم تاسو به اورېدلي چې همدا خبره کوي او لکه څنګه چې تاسو وفرمایل زلمی خلیلزاد همدا وایي چې په پای کې باید بین الافغاني خبرې اترې پیل شي، خو د اوس دپاره کله چې د بهرنیو ځواکونو د وتلو خبره ده او یا دا دویمه مسئله چې مثلا افغانستان ته د دې اجازه نه ورکول چې بیا مثلا دا د نورو هیوادو پر ضد د بریدګرو په یوې ځالې په یو مرکز بدل شي، پر دې مسئلو وایي چې موږ د طالبانو لاړ سره خبرې کوو او طالبان هم وایي چې په افغانستان کې د بهرنیو ځواکونو د پاتې کېدو او وتلو مسئله موږ پورې اړه لري، موږ باید دا مسئله فیصله کړو. د امریکا د وتلو او پاتې کېدلو موضوع د پاره یا د حل یا د تصمیم نیولو د پاره مونږ امریکا سره دو جانبه اسناد لرو، قراردادونه لرو او لکه بی اس ای لرو کنه.
نو اساس به د تصمیم نیول هماغه قراردادونه بوي تفاهم نامه بوي مونته او مونږ رسمان د امریکا نه دا نه دی اوریدل او سپوري چې دی لکه رسمان تصمیم لري د وټلو او ستاسو مخکنی سوال ته ک بیرته راشو د اجماع لپاره مونږ غنو چې اوس هم لا وخت دی وخت لرو مون غواړو چې اول افغانستان کې دننه د سیاسيونو ترمنځ اجماع رامنځته شي د ریاست جمهوری کاندیدانو ترمنځ اجماع رامنځته شي او د افغانستان جمهور رئیس د افغانستان حکومت او د باندنیو چارو وزارت دغه موضوع باندې کار کوي چې دغه اجماع رامنځته کو ځکه دا یو د حکومت موضوع نه ده دا د یو ملي دریز باید زموږ ټول سیاسيون غوره کړي یو تصمیم ونیسي او په دې به موږ اعتماد لرو چې دغه اجماع به رامنځته کیږي ان شاء الله نه یوازې د سیاسيونو او د کاندیدانو ترمنځ بلکې د دغه کورنۍ اجماع په اساس مونگ یا او بین المللی اجماع ته هم انشالله و برسیم. خوب کرد نه نه تاسی هسته که ویچ اجماع را منسته شی طرق زیر چلی دل کیگی اجماع نشته ده خپل زلمی خلیل زادم دا خبر سو سو زل کرده ده چه پا افغانستان که دنه نه ده سول پاره یوالای نشته یو غگ ندی په نظام که دنه نه کسان ام دا اوس لګیا دی په نظام کې دننه کسان دې ته تیاری نیسي چې په جلا توګه له طالبانو سره کښېني وګوري تماسونه سره شته ده ویل کېږي چې په راتلونکي کې به مثلا د دوی ترمنځ غونډې وشي او دوی خپله مثلا په حکومت باندې د حکومت په مشرتابه باندې په ولسمشر غني باندې نیوکې لري چې ګواکې د ده هلې ځلې د سولې پر لور هغسې نه دي چې باید واوسي سعادت صاحب سولا راوستل یا سولا ایمار د سول یا استقرار د سول خصوصا افغانستان کې چې مونږ د سلویخت کالونه یو دغه کې اخته یو دا آسان کار نه ده زمانگیر به وی وخت به ونیسي هلې ځلې ته اړتیا لري او صداقت هم مونږ ضرورت لرو نو دا که دا توقع لرو چې په یو اونۍ کې یا میاشت کې د سیاسيونو ترمنځ او د افغانستان د حکومت او زموږ د بین المللي شرکا ترمنځ دغه اجماع رامنځته شي دا کېدای شي ناشونه دغه وي توقع وي نو ځکه موږ دا ګڼو چې خبره د لار حل د لار ده او د کابل پروسه به همدغه پلتفورم با رامنځته کی چې هلته به کینو د سیاسینو سره د بین المللي پارتنرانو سره او هملته به دغه اجماع رامنځته کوو او بل شی چې زه تاسو ته اطلاع درکو درکم مونږ غواړو چې د کابل پروسه د دغه راروانه مجلس کې د طالبانو استازی ته هم بلنه ورکو چ هغه ویدم راشي او خپل سولې په ارتباط طالبان خو ګوره د دې روښانه ده طالبان وایي چې موږ دغه حکومت سره مخامخ خبرې نه کوو د حکومت په توګه د یو افغاني اړخ په توګه لکه مثلا په افغانستان کې شامل یا په نظام کې شامل ځینې نور اړخونه چې دي د یو اړخ په توګه ورسره خبرې کوو ورسته مثلا د نظام د جوړېدا او دغه په اړه خو د حکومت په توګه له دوی سره خبرې نه کوو لبل خو مثلا تاکید دا دی چې بهرني ځواکونه له افغانستان پریکړه شوی دی چې باید ووځي مثلا متحده ایالتونه بیا بیا په دې خبره باندې ټینګار کوي له ولسمشر ټرمپ نیولی مثلا د امریکا تر ټولو جګپړو چارواکو پورې چې دوی په کلکه دا تصمیم نیولی دی چې په افغانستان کې جګړې ته د پای ټکی کیږدي او سوله راولي له بله خوا تاسې ټینګار کوئ چې طالبان د تا سره مخامخ خبرو ته کښېني طالبان نه غواړي چې تا سره په خبرو ته کښېني ځکه هغوی وایي چې دا د افغانستان کې کوم حکومت چې دی دا مشروع حکومت نه دی نو بدیل څه دی بله لاره ستاسې له نظره څه کېدای شي کابل پروسې ته مونږ طالبان د خبرو دپاره نه راغواړو
مونږ غواړو چې طالبان دی راشي او کوم اجنډا د سولې د پارلري هغه دی وړاندې کی ګډون کوونکو ته. او راځم ستاسو خبرې ته، طالبان کوم بل بدیل نه لري د دین علاوه چې حکومت سره د کینی د افغانستان مشروع حکومت او دغه بدیل دا دی چې مخامخ امریکایانو سره نستي. امریکایانو سره که سلویخ کالم کینی تر څو چې د افغان حکومت کنټرول لاس کې ونه لري او مالکیت لاس کې ونه لري او دغه مالکیت او کنټرول د افغان حکومت رامنځته نه کی، تاسو خپل پوهیږي هیڅ نتیجه ته مونږ نه رسیږو. د حکومت دریز دا ده چې د حکومت به په خپل ځای وي، طالبان به راځي، له دې حکومت سره به یو ځای کیږي، نه دا چې مثلا حکومت او طالبان به سوله کوي او د سولې په نتیجه کې به مثلا په ګډه یو شی رامنځته کړي. د یو ځای کیدو خبره مخکې د وخت به وي او مونږ دا نه وایو چې هغوی د راشي یو ځای شي حکومت سره، خو طرف د قضیه حکومت د افغانستان دی او ځینې خلک دا هم وایي چې بین الافغاني لکه خبره، خو مونږ دا وایو چې بین الافغاني خبره درسته ده، خو اصل خبره باید د افغانستان د اسلامي جمهوریت حکومت او د طالبانو د تحریک ترمنځ وي. بین الافغاني خبره سمه ده، مونږ هر فورم کې هر پلتفرم کې غواړو چې کینو طالبانو سره او افغانان غواړي چې کینی طالبانو سره او دغه شخړې ته د پای ټکه کیدي، خو د حل آخري مرحلې ته رسیدو دپاره طالبان کوم بل لار نه لري تر څو چې افغان حکومت سره کینه نی. بله، او څرګنده ده چې ستاسو دلته مثلا بریتانیا ته د راتګ یو هدف هم دا دی چې د افغانستان د حکومت د ولسمشر غني هغه کوم لیدلوری چې دی لکه څنګه چې تاسو بیان کړه دا نړیوالو شریکانو ته د افغان دولت ورسوي، دا په داسې حال کې ده چې تر هغه ځای چې لیدل کېږي ډیری مثلا د سیمې هیوادونه او نړیوال لوبغاړي چې په افغانستان کې په مسایل کې ښکیل دي دوی ډېر په کلکه ملاتړ څرګندوي د ښاغلي خلیلزاد له طرحو له هڅو نه. په داسې حال کې چې تاسو مثلا له هغه هڅو خوشحاله نه یاستئ، دا مثلا تاسو دپاره څومره ګرانه ده چې اوس دا نور بهرنیان مثلا قانع کوي چې هغوی د امریکا د طرحې سره ملاتړ نه څرګندوي او ستاسې ملاتړ دی؟ د یو دوه خبرې زه غواړم چې وضاحت وکړم. مونږ مخالف نه یو د خلیلزاد صاحب د هڅو، مونږ مخکې ویلي چې مونږ ستایو د خلیلزاد صاحب هڅې، خو مونږ غواړو چې دغه هڅې باید تر دې پورې محدود وي چې طالبان تشویق کړي چې د افغانستان د حکومت سره کینی او مستقیم خبرو ته د خبرې پیل شي. نه، کله چې تاسو وایئ چې طالبان د مخامخ د افغانستان د حکومت سره مخامخ خبرو ته کینی، پر کومو مسایلو تاسو غواړئ چې طالبان د افغانستان د حکومت سره وغږیږي؟ د کومو مسایلو د پریکړې صلاحیت او واک د افغانستان د حکومت سره شته دی؟ سمه ده، ستاسو مخکنی سوال ځواب په ادامه ځم. دا هم غواړم چې ووایم چې د نړیوال ټولنه پرون لکه د افغانستان د تماس گروپ په ټول غونډه کې دوی ټول د دې موقف همدا و چې د افغانستان لاسته راوړنې د دغه تقریبا 18 کلو باید حفظ شي، د افغانستان اساسي قانون باید محک د هر نوع خبرې وي او باید سوله رامنځته شي بالاخره. خو دغه نگرانی هم د ټول تقریبا اجماع و چې استجالیت کیدای شي د اتا که ښه نیت هم ولرو هغه به تر سوال لاندې کیدای شي چې راولي، یعنی بیړه کول تصویر شي خنده. سوله په بیړه نه کیږي، سوله نه باید د یو هیواد د داخلي سیاست د اجنډا په عنوان وکارول شي یا د سوله د راوستو کې بیړه کول. نو په دې ټولو اجماع سره د ملل متحد او د اروپایي هیوادو او د ګاونډیو
ونده څنګه ویني اوس خو مثلا متحده ایالاتونو لکتر لګ د پاکستان له ونده ډیر خوخ کاری وای چې د دې ورستې خبراتورو مثلا په خبراتورو ته د اسانتیاو پر مسکول کې ډیر مرسته وکړه ستانه کې وی تاسو په څه نظر ګوري موږ همیشه ویلې چې پاکستان یو کلیدی نقش لري د شخړې پایتره سوالو کې موږ مستقیما د پاکستان د حکومت سره په خبرو کې اوس هم بوخت یو او موږ امید لرو چې د ښاغلي عمران خان دغه روان سفر کابل ته د دې زمينه منسته راوړي چې د دوړو هیوادو ترمنځ د اعتماد فضا نورم ټینګښت پیدا کی او موږ دا هم وایو زه تکرار غواړم وایم چې اصلي طرف د قضیه موږ طالبان دومره نه ګڼو چې پاکستان ګڼو او موږ په همدغه اساس پاکستان سره خبرو کې بوخت یو او هیله لرو چې پاکستان سره یو نتیجې ته به ان شاء الله ورسیږو نو دغه سی ایران او روسیا هم مخکیل دي مثلا په ایران روسیا چین د منځنی اسیا هیوادونه ټول غواړي چې افغانستان ته سول راشي مونږ ټول سره خبرو کې بوخت یو او رئیس صاحب جمهور زمونږ غواړي چې یو منطقوي اجماع هم رامنځته کو په همدې اړه مشاور صاحب د امنیت چین ته سفر درلودل هند او د غراروانو ورځو کې نور منطقوي هیوادو ته به هم سفرونه ولري تاسو کله چې دلته په لندن کې وي د امریکا د بهرنیو چارو له مرستیار وزیر الیس ول سره مهم کتنه لرله دا څه ول چې ولسمشر غنی نوموړی ته یو لیک ورکړی دی چې ښاغلی ترامپ ته د امریکا ولسمشر ته وسپر یو په دې لیک کې یو څو وړاندیزونه کړي دي چې بهرني ځواکونه د امریکایي ځواکونه د شمیر د کم شي خو د پاتې دی په افغانستان کې او دغه راز داسې یو طرح وړاندې کړی دی چې په هغه کې دغه لمخې په افغانستان کې د امریکا د پوځي لګښتونو اندازه ډیره راکمیږي شاوخوا 2 میلیارډ ډالر ته وایي چې سپما پکې کیږي په دې اړه تاسو سره ته ویلی شئ نه په دې اړه خبره اونه شو زموږ ترمنځ ما دغه موضوع مطبوعاتو کې لیدلې تیر شپه خو موږ غواړو چې وضاحت راشي په دغه موضوع لکه یو خواته ادعا کیږي چې د افغانستان جنگ کې د کال مصارف تقریبا 50 میلیارد ډالر پورې دي موږ غواړو چې وضاحت رامنځته شي موږ دا نه ګڼو چې 50 میلیارد ډالر پورې افغانستان کې مصرفیږي د کال او موږ دا هم غواړو او موږ دا کوو به چې ان شاء الله تر 2023 پورې موږ مکمل په خپل خپودریګو د امنیتی او اقتصادي د لحاظه او خود د امریکا خاص استازي الیس ویل سره زمو ملاقات کې په دغه موضوعات بحث نه دي او د لیک جزئیات تاسو نه دي معلوم نه په دې خو په دې چې لیک استول شوی دی ما د مطبوعات د لارې نه د خبر اوریدل خو زه ډیر دغه نه لرم منن په لنډه توګه په بهرنیو چارو وزارت کې د اصلاحات په اړه مغوخته چې لګوږه کې ګوسره په دې ورستو کې د افغانستان د اداري اصلاحاتو کمیسون پر کو بهرنیو چارو وزارت نیوکه کړی دی چې د اصلاحاتو درمسته کول په برخه کې ورسره همکاري نه کوي ستونزه څه ده بهرنی بهرنیو چارو وزارت کې مونږ ځینې ستونزې لرو او زه چې راغلم وزارت ته زما هم همدغه هدف وو چې دغه ستونزې مونږ دغه وکړو شناسایي وکړو اول مرحله کې او بیا ورته د حل لارې پیدا کړو په همدغه اساس مونږ یو ارزیابي کړی د وزارت یو اورګنایزیشنل اسسمنت کړی او په اساس د هماغه ارزیابي به مونږ غواړو چې رهبری د وزارت غواړي چې یو اصلاحي برنامه طرحه کو او لنډ ویلی شي چې مثلا تدیره په کومه برخه کې تاسو ستونزې موندلې دي لیدلې مو دي ډیره ستونزې لکه مونږ د بشري منابعو د مدیریت کې لرو
او مونږ ستونزه لرو سیاسي مقرریانو کې مونږ ستونزه لرو په جبه د تسلط په برخه کې او هم دغه سي نور زین اداري مشکلات لرو چې هغه ته باید حل دلاره پیدا کو وزارت کې د نورو وزارتو او نهادو برخلاف دغه ولس کالو کې د اصلاحات برخه کې ډیر کار نه دی شوی دغه اخري دوه درې کالو کې کارونه شوی کارونه اوسم روان دي د اصلاحاتو برخه کې خو هغه کفایت نه کوي هغه کارونه باید تکنی کو او د افغانستان د خارجي سیاست پلي کولو د لپاره مونږ یو مؤثر خارجه وزارت ته ضرورت لري خو استاد د وزارت وینا د اصلاحاتو د کمیسیون نیوکه رد کړې ده او هغه بیا اساس بلل دوی وایي چې هرڅه سم دی په وزارت کې بله اب تخنیکی مسایلو کې خو اختلافات همیشه وي د ادارو ترمنځ او اوس هم شته د وزارت خارجه او د اصلاحاتو د کمیسیون ترمنځ خب باید دا هم مونږ دغه کو ومنو چې مونږ ځینې مشکلات هم لرو لکه د افغانستان نور ادارو غونډه وزارت خارجه هم د افغانستان د دولت یو دغه د ارګان دی او هغه کې مشکلات لرو او کار کوو چې مشکلات حل دلاره پیدا کوورته مننه کوم ښاغلی ادریس زمان د افغانستان بهرنیو چارو مرستیال وزیر له دې چې زموږ بلنه ومنله او مرکې ته راغلی مونږ سره ډېره مننه تشکر سلامت اوسئ